السلام عليكم ملګرو، څنګه امید کوم چې ټول بخیر او نننه کوم ویلاک چې ده نو ډیر انټرېستینګ ده. تاسو کولای شئ بر راختی یو دی غرتا او د دې موسم چې ده نو ماشاءالله ډیر ښکلی یخ ده. تاسو سی کولای شئ او دا چې کوم دی نو د کلي نه ډېر زیات اوچت دی. تاسو کولی شئ هغه شاته کلی دی او دا مونږ راختي یو بره د غر سر ته او دلته ماشاءالله دا ډېر مزیدار ځای دی. یخ هوا چلیږي، تاسو کولی شئ او دا د هغې ښکتې سر نه مونږ راختي یو هغه تاسو کولی شئ کلی ډېر شاته دی او دا د غر سر دی نو دلته ډېره ښکلې یخ سیلې چلیږي. او بل چې کوم دی نو دلته چې دي ځینو کې دا غنم هم پخ شو دي کو هغه تاسو چې کولی شئ هغه غنم چې کوم دی نو هغه پخ شو دي او ښکته زموږ په کلي کې چې کوم دی نو هغلته کې لا غنم اوس هم شنه دي. او بل د ریځي لارې ډېرې مزیدارې دي، کچه کچه لارې دي او کچه کوټې دي او ډېر مزیدار ځای دی. تاسو چې کولی شئ دا به کې د ټیوب ویل ټانکۍ لګېدلله او هغه غنم تاسو چې کولی شئ هغه غنم چې کوم دی نو هغه بس پخ شو دي او په کلي کې چې کوم دی نو هغه غنم اوس هم شنه دي. او نور تاسو چې کولی شئ دا پسرلی دی نو هر څه تک شنه پراته دي او ماشاءالله ډېره زیاته مزه کوي، ډېر دې چکر ډېر خونوکو. مونږ راغلي وو، ما وی چې ستاسو سره یم شریکم، هغه تاسو چې کولی شئ انشاءالله هغې سر ته به خیجو او هغې ویډیو هم ستاسو سره انشاءالله چې شریکو وي لاګ نو ډېر مزیدار ځای دی. تاسو یې کولی شئ چپ چاپېره غرونه دي چپ چاپېره غرونه دي او انشاءالله چې مونږ ور روان یو غر سر ته بخیجو. دا پروګرام کله دي کسانو نو انشاءالله چې هغه به مو ستاسو سره شریکو زموږ سره اوسئ.